پادریان سره مسافرو کا تک سے پوجانے پیدا شنو معلومیږي او کنه او پیر په مجلس کې کېناستي او موټر ته د شوق پیدا شو بنگلو ته زمکو جیداد ته خوشه خوشه کدو دے ذکر روایاتو کرا دی عباد اللہ اذا رؤو ذکر اللہ جو دا شاعر اللہ دی نو ان الصفا والمروتا جبلان بمکتا من شعائر اللہ دادنا خدا اللہ ندی فمن حج البیت کم یو سڑے چی قصد کئی دا خانہ کعبی حج حج منا قصد کول حج يحج حجا حجا مصدر ده حج اسم ده لله على الناس حج البيت حج كهتا حج سوق چه قصد کئی دا خانہ کعبی اوی اعتمرا یا عمر کئی فلا جناح علیہ پس نشت دا گناہ پاغبانے ان یطوف بهما چه دا صفا و دا مروہ پا مز کی سائیو کی دا صفا مروہ پا مز کی اصلیت کی اصاف جو کافرو او نائلہ او کافرہ و دے تور مخو دا خانہ کعبے پخوا کے زناو کا زنا جرم دے او جرم ہر دے جرمی لیکن دا حرم پا مقدس سے کے او دا خانہ کعبے پخوا کے دمرلویہ گناہ نو اللہ تعالیٰ پہ عذاب نازل کل دوارو نے کانی جوڑ کل حجرین اصاف و نائلہ دا کانی شو دا خدای غضب پر آگئے نو دا خانہ کعبے خواہ کی ولاڑو دینا پارا چه خلق تی برتلی چه دل دا که ارادم دا گناہ نکئی اللہ اکبر مسجد حرام دیر مقدس سیدے دا غیب آرک ارادی ومن یورد فیه بی الحاد بظلم نذقه من عذاب علیم دے کاز ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه یو خبرو کئی سوک سوئی حفظانو کا کی اختلاف را گئے عذاب سائر دے علیم دے دلتا وی علیم داگتا وی رمضانی حافظ تا وی چٹکے ورطنیات خو رمضان دا پارا بس ہڑا کاڑا کئی او دا شپیسی پارا سارت بیائی رہی دا خدین صاحبدارو تحجدو کی وائی قرآن پاسائی دو سپاری وائی چرے ومدر نہیں رہی سوئی قرآن مجید ور پسرا واڑوئی من عذاب النلیم این کنت یا شیخ والا کل حال آلتا دا گناہ ارادم سڑے تباہ کئی دا گناہ ارادہ تصورم نصاف ہونے علون اللہ تعالی کانی جوڑ کر دا ډیره زمانہ پوری دا خانہ کعبے په خوا کې ولاړو بیا خلک وی دا پلیتان دلته لړی کوي نو دا صفا او دا مروه په منځ کې ودرول دا صفا زمانہ تیرې دا خلکو دا غي عبادت شروع کچھ دا خو خدایان دي الله اکبر زمانہ تیرې دا خلکو دا غي عبادتونه شروع کړ اسلام راغی نو صحاباو چې د صفا مروه منځ کې بسای کولا شرمیدل با یو زمانہ کې موږ دومره کم عقلو چې موږ اساف نه اله چې هغه الله تعالی په غضب کړي شو موږ دا غي نه مرادونه غوښتل هغه ته نو شرمیدل با صاحب نو غوښتل کا زړه خبره ورته راځي دا الحديث بالحديث يذكر الله وی غړي خبره پری نه الاسلام يجب ما كان قبله دا اسلام دا وجه نستاسو هغه زړې خبرې خدای ټولې وبخلې سم په اطمینان باندې د صفا او مروه په منځ کې سعی کوي طالبان هم ډېر روان دي یو ځل یو خر مردارو طالبانو اراده یې لکه خخوي ډېر مستی طالبان هزاره کې ناکامو په د شپې ورته قبر ورس دا کو صاحب د قوایم او اربعو پکې خخ کو او به قبر جوړ کو جنډې په درولې خلق راغه چې لکه پرون خودل تا قبر نو دا لاسدینو خلقو دا جلال غیبو بابا دے جلال غیبو بابا خلق براتلل او باقیدہ طالبانوی دا علمانو دے کہ حمار گل پروت تے دیو گورا دا وابیان دی وابیان علکا حمار گل لے چوے کنستل واقعی حمار گل پکی روتو
بیا هم خلکو قبر ټکړه کې تکو تا قبر وای شو خلک دومره دي بی دینه ده چې په کومه لاره ورسم کی نو یو زمانہ کې هغه صاف نه علاج دا غینه کانی جوړ شي وو بیا وروسته زمانہ کې دا غي عبادتونه شروع شو او چې اسلام راغی او دای په صفا مروه کې سایه کوله نو زړه خبره ورته راځي دا الله تعالی وی لا جناح سړیا زړې خبرې پرې دی الاسلام یجب ما كان قبله فلا جناح فلا اثم عليه ان يطوف بهما ان يتطوف اغتی په توی بدل شو توی په توی کې مدغم شو ومن تطوع خيرا سوق نفلی طوافنا كيف ان الله شاكر الله تعالی قدردان دی علیم دیر علم والد اغوال دته دغه عمل اجر ورکي ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات کم کسان چې پټي احکام خداوندی يهوديان ډېر خبرې پټې کړي په تورات کې د نبی آخر الزمان نخي وي دغه نخي پټې کړي عبد الله ابن سوريا درجه آیت پټو د کتمان حق وعید کتمان حق د دې ډېر لوی وعید ده ان الذين يكتمون کم کسان چې پټي ما انزلنا من البينات هغه خبرې چې موږ نه دي کړې دي د واضح دلایلونه چې هغه رسول الله نخي دي درجه مساله دا د قبلي خبرې دي چې د نبی آخر زمان قبله به بیت الله وي والهدى من بعد ما بيناه پس هغه نه چې موږ بیان کړی د خلکو ته په کتاب په تورات کې اولئک دا کسان دي یلعنهم الله خدای په لعنت لګي و یلعنهم اللاعنون او فرشتي او مؤمنان په لعنت لګي لاعنون تفسیر لګیا د په بلایت کې را روان دي لاعنون ملائکه او مؤمنین دي مؤمنان او ملائکین په لعنت څخه کوم نه رالیږي ابو هريره بوي لولا آیتان فی الكتاب تو قرآن کې دا دوا آیتونه ما حدثت شیئا ابدا یو حدیث په موږ ته بیان کړي ابو هريره 5374 حدیث بیان کړي دي ابو هريره وایي د دې آیاتونو د وجنه یریګم چې کتمان د آیاتونو کتمان د حق دا جرم عظیم دی یو دا آیت یاد کو چې ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات کم کسان چې پټي احکام خداوندی والهدى او د هدایت من بعد ما بيناه للناس في الكتاب اولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون او بل آل عمران کی یوصل اتیا نمبر آیت 187 نمبر آیت رو بس آل عمران کی 187 نمبر آیت رومو اسکو 187 یوصل واتیا میاو سبا سمانون رومو اسکو وائی یو تنی وائی پدورا أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. دا آیت کتمان حق دا ډیر لوی جرم دی. ابو هريره بوي کدا دعا آیاتونه په قران مجید کې نوي ما حدثت شيئا ابدا کتمان دې ټول مسالې رااله کيو طالب ته کافیه خبر دی ابل طالب ورته دادې له ما سره واړو نه بپټي بعد طالبان کسان ملګری سره تکرار نه کوي پرې دې امتحان کې فیل شي کدا مسله مو تو خله دې به مولي کې دې به مولي کوم نمبر به وټان راشد ته مخیانه کم علم چې الله تعالی درکړل بلته خیا او دا علم زکات او صدقه ده الا الذين تابوا مگر هغه خلق چې توبه باسي مخکې کتمان کولو به توبه وي سچره حق پنه پټو واصلحوا قلمل درستو وبينوا او بیان کو ما کتمو هغه خبرې چې پټ کړې وي چې کومه خبرې پټ کړې وي هغه بیان کړي فاولائک اتوب علیہم فذبا فدای باندې
रुजू बिर्रहमत को मैंने तोबा बे कबलो मा फाकुलाए का अतूबू ए अकबल तोबतहु जबरदई तोबा कबलो मा वाना तव्वाबुर रहीम ज तोबा कबल उनके मा और मेहरबान मा बित्ताइबीन इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन इन्नल्लज़ीना कफरू व मातू व हुम कुफ्फार द कुफ्र पर हालत के मड़ी उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमाइन अलतराकना व यलअनुहुम अल्लाइनून न मुराद मलाइकी और दारंगे खलक थे उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि फिद दुनिया वल आखिरह वल मलाइकति वन नास अजमाइन अन्नास न मुराद मोमिनान दी मोमिनान अगर पदे बांधे लानत लीगी और बादे वही ना आम दे काफिरान मंपी लानत लीगी जकच काफिरान बदा क़यामत परत बांधे पयोबल बांधे लानत लीगी चे पता सो दे लानती पगलत रवान वही मुंगा ममदान सर पगलत बूतलू खालिदीन फीहा दैब हमेशा ही पदगा लानत की या बदाई हमेशा ही पदगा ऊर की ला युखफ़्फ़फ़ु अन्हुमुल अज़ाब न बस पकीगी ददैना अज़ाब तरफ़त ऐनिन दसुल्गु दरब प मिक़दार बांधिम वला हुम युनज़रून और न बदाई त मोहलत वर्के देची यादा चे न बदाई त कतेशी अल्लाह बदो ज़खियान होता द रहमत प नजर न गोरी द नजर दो मानी नजर माना इंतजार कवल और द नजर माना पस्तुर्गु कतल त द्वाड़ा मानी टिकती वला हुम युनज़रून दई तबा मोहलत नशिवर के दे या दई तबा अल्लाह ताला पा नजर द रहमत बांधे न गोरी व इलाहुकुम इलाहु वाहिद असल दावा ब्याराला सासु माबूद यो माबूद दे हसरुल उलूहियत फी ज़ातिल्लाह इलाहु माबूद यो दा अल्लाह ताला ज़ात ते अल्लाह ताला सरा न प ज़ात की सूख शरीक थी न प सिफतुन की वहदहु ला शरीक थी काफिरानवी सिफ लना रब्बक या मोहम्मद सिफ बयान का मुंतज़ अखपल रब बयान दायत रागे व इलाहुकुम इलाहु वाहिद ला इलाहा इल्लाहु निश्चय से माबूद मगर अल्लाह ताला ज़ात अर्रहमानुर रहीम चाहे रहमान और रहीम ता अर्रहमान और अर्रहीम पर तरकीब के सवा ख़िदा या तालिब कैसे किताबों ने दौरे दिकड़ी दा वड़ा दौरे दिकड़ी तो खुद असम मुलाए नदासदी दा अर्रहमान और रहीम पर तरकीब के बदल ले दा हुआ ना और कना सिफत ते दा हुआ ना काना तपोस सिफत ते डरो हुए अज़मीर ला यूसफु वला यूसफु बिही बदल ले बदल दा अर्रहमान और रहीम दा हुआ ना बदल ले और दा खबर न दे ज़िक्र ज़मीर बारक रादी अज़मीर ला यूसफु वला यूसफु बिही दनहव कानून दे वली लिखेगी दागी वजब हम डेर तालिबान तो मालूम है कचा तनीन इल्म बिल गैब रावल दुम रवाए चे ज़मीर ला यूसफु वला यूसफु बिही व इलाहुकुम इलाहु वाहिद दागी दा पर दलील इन फी खल्क़िस समावाति वल अर्द दल्ल के दलाइल तौहीद बयानी यकीनन पैदा कौल आसमानों की वल अर्द दजमको की वख्तिलाफ लैल वन नहार और पे इख्तिलाफ दशपी और दरद की पूरा से दलाइल बयानी यकीनन पैदा कौल आसमानों की अल्लाह ताला आसमानों ने पैदा कर और हर आसमान दबल आसमान न द पिंजो सौ काल प मसाफत दे और पदा आसमानों की बला फरिश्ती दी और दे आसमानी दुनिया ना प इरबुन लांदी स्तूरी दी कनादील मुअल्लकतुन तहत अस्समा और दबाद स्तूरी रफ्तार फी घंटश पे तजर मिले दे चरतम यो स्तूर है दबल स्तूरी सरन टकराव शुवे और नवर दमुंग ने सुमर करोड़ मिले लिरी दे और दे राउखी गो ब्या डुबशी चरतम दे पर करोड़ों मिलुनु की चरते हो मिनट तक पलवख न रुस्त नजर आखते हो डुब छे लशम्स यंबगी लहा अन तुद्रिकल कमर वल लैल साबिकुन नहार व कुल्लुन फी फलकी यस्बहून और दारंग इज़मका पज़मका की
بلا کائنات تی دا سمندرون دی دا سندون دی دا پک معادن دی دا پک غرون دی یولو یا دنیا دا واختلاف اللیل والنهار او پا اختلاف دا شپی او درز کی کل شپی او کل رز شی وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا کل شپلندی کل رزلندشی والفلك سلورم دلیل اغا کشتو دے والفلك اللتی دا درم دلیل اغا کشتی تجری فی البحر چروانی دی پس سمندر کی بما پاغا سیزن بانی ینفع الناس یو کشتی کی پزرگونو منونو مال یو غاڑی نبلی غاڑی تزی اللہ اکبر منگے یو دل جدہ کیو سمندر پا غاڑا یو جیاز دا افریقین راغے اگئی کی غواگانی وی قربانی تر آگلی وی یارا پا خدای یقینو کئی داغی غویانو سر لکا شیدو کی وی او نور لادل تا کوڑی کیو او پسڑک باندې شل پیندی یو دے روانو دا سی سمر زرا غویان پا یو جیاز کیو خان چکم دنو غارو چند سفینت الحجاج دا پاکستانی یو جیاز واغی که با 30 زرا حاجان تل 30 زرا او پیند سوا مرد اخپل جیاز وا او دا اواتو رزو دا پارا خواگیو باغا دا کراچای نالی او دا دمرا کسانو خوراک دا دمرا پلکونو تنونو من وزن دا پسمانر بانی باقیده روانی دا دا انسان دا پارا دا اللہ تعالی دا وحدانیت دلیل نده و بوتے ویلی دی چه لرگے بنو ڈوبے لرگی تا بلکلو باڑو سوینو دا غی دا پاسا باقیده روانی بی کراچای کی یو جیاد راغلے رالتا مولانا نام فلی کریم دمگو مرگرو دا سمندر پغاڑ دکانو یراش جیو جیب جیاد راغلے منگا ورالو قاسم پورٹ باندے یو جیاد ولارو لاغی جیاد 9 فٹ او گدوالو او 2.5 فٹ لاغی پلنوالو او اغی کی 80,000 ٹن غنم راغلو 80,000 ٹن او 80,000 ٹن اغی کی پیٹرولو او پلا دا جیاد وزن 1 لاکھ ٹن یو ٹن 23 مانی اندازو لگو دا دی سمندر دا پاس باقی دروانی والفلک اللتی تجری فی البحر بما ينفع الناس وما انزل الله من السماء مما اندا بلدلی اللہ تعالی نازلی دا ورید نوب سمان مراد ورید دی مما ان اوب و پاگی اوبوبا نسس دزمکی ندر غنشی بارا کہ در لطافت تباش خلاف نیس در باغ لال رویدو در شور بوم و خص نقصان قابل است وگرنا علی الدمام فیض سعادتش ہم کسرا برابر است فاحیا به الارض دا بلا دلیل پس اللہ تعالی جوندے کی پدغو بو سرد مکا دزمکی نمڑ تخمون را درغن شی ہر گیا ہے کہ الضمیر ید وحدہ لا شریک لہ گوید بعد موتها بعد یبسها مکا بالکل اچوی دباران دا وجنا فکیا گمڑ تخمون را درغن شی وبس فیها شپگم دلیل اللہ تعالی دا وحدانیت اللہ تعالی خوارک الپدغز مکا کی من کل دابا دا ہر قسمنا زناور قسم زناور دی قسم او تاسو دا غی سلم ابرحم نلکتلی سلم ابرحم چڑیا گرون تتلی چڑیا گر کے سکم او دا سمندر حیوانات مکتل پا کراچائی کی دا کلفٹن پا غاڑ باندے دا سمندری حیوانات یو عجب گردے عقل بدیو خودی چو خدا دے سمندر کی سس دی اللہ اکبر عجب عجب مخلوقات دی وبث فیہا من کل دابہ بعضی داس زناور دی چو خود پا خود تزان نہ پیدا شی خیرن طالب چی جامعی نوین دی بڑا کے دان تسپکی پیدا شی دانا چی تسپوگا گئی اگر تیخی ہوئی دان تسپکی پاک پیدا شی فی الریاح او بل دلیل اللہ تعالی اڑاول دا بادونو دی کلا دا شمال نباد جنوب تا دی کلا دا جنوب نراس
کله شمالي بادونه وي کله شرقي بادونه وي. والسحاب المسخر او هغه وریځې چې کومه تابع کړی شوي دي بین السماء والارض فما بین د آسمانونو او ځمکو کې فما بین د آسمانونو او ځمکو کې هغه وریځې مسخر دي. طالبان وای دا خو یو غړوس کوندې راغې یو سپینه وریځ رااله او الله تعالی ورته یو وریځ د خټکو په دې مهرباني وریګا دا سپینه وریځ نه باران شروع شي او خړونه ډک بهيږي او دا دارنوم حقانیت طالبانو دا کوړي ټولو خلکو ته مو چې شابه یې لکه په دغه خړونو کې چې دا وبره روانې دي دا جمع کوي په بالټو کې او په مټونو کې او په لوخو کې جمع به کې څومره کروڑه منو برا پریو ته وی جوړ دا خو یو غړوس کړي. طالبان وای دا خو یو لګې دې لګې سپکیو د سیره بې او دا غینه په کروڑونو منو بلګیا د کتو بېږي او دا الله تعالی تابع کړي څومره زره منو به ا دې وریاس کې لګیا دي رواني دي. لا آیات بین السماء چغه مزلل دي لکونو منونو بو پکی دی پما بین دا آسمان او زمکه کې بغیر دا علاقینا سپړی مړو برتن دی یاړمونو ور کړی ا دې ټولو کې نخدی لقوم یاقلون لآیات على توحید الله عز وجل مستفیدین من القرآن سوکتی متدبرین فی القرآن لآیات ا دې کې نخدی لقوم یاقلون مستفیدین من القرآن عقلا دی. ومن الناس باوجود دې اتو غټو دلایلونه بیا بعض خلک د الله تعالی سره شریکان جوړي. ومن الناس بعض د خلقنا من غدي يتخذو چې دای نشي من دون الله د الله تعالی نه ما سوا اندادن شریکان انداد دنت جمل اصناما يحبونهم دای محبت ساتي دغه انداد سره حبا كحب الله حبا يحبونهم حبا كحب الله لك خدای سره چې مینه ده. والذین آمنوا مؤمنان چې دي اشد حبا لله زیات محبت ساتون کې دي الله تعالی سره. د مؤمن مینه هغه د الله تبارک وتعالى سره ده. ولو يرى الذين ظلموا اذ يرون العذاب ان القوة لله جميعا کووینی ظالمان اذ يرون العذاب کله چې دای بویني عذاب سبویني ان القوة لله جميعا چې قوت خطول د الله تعالی ده لرأو امرا عظیما دغه وخت کې به خبره خډه راګرانه ده. وان الله شدید العذاب او الله تعالی ډیر سخت عذاب ورکون کړي. اذ تبرأ الذين اتبعوا دا بدل ده اذ يرون العذاب دا عذاب بکله ویني دا بدی وخت کې ویني. اذ تبرأ الذين اتبعوا کله چې براءت موکي متبوعين من الذين اتبعوا دا تابعين متبوعين با دا تابعين براءت کی. عیسی علیہ السلام نبا اللہ تعالی علی رؤوس الاشهاد تپوس کئی انت قلت للناس اتخذوني وامي الہین من دون الله تا حق تویلو چلما زما د مور عبادت کوي. عیسی علیہ السلام وی خدایا ما خستا اوامر بیان کړی وحی ما بیان کړ فلما توفیتنی كنت انت الرقیب علی براءت بوک دا اولیاء بولاند شي تاسو ولکو تویلو چرا دای دمغه قبرونو ته او موږ قبرونو ته سجدي کوي دمغه مرادونه غواړي تمام اولیاء وی خدای موږ خستا وحدانیت بیان کړی دی تا چې موږ مړو کوم ته څه پته ده چې خلکو دمغه قبرونو سره څه کړی دي. نو براءت بوکی الذين اتبعوا متبوعين من الذين اتبعوا ورأوا العذاب. یا اغا باطل پیران باطل خلق چې خلق په باطل اړولو لکه فرعون دان پسې ګڼ کسان راخکلیو نمرود راخکلیو ابو جهل او دې کسانو دان پسې خلق راخکلو نو دای په دغه کشرانو نه براءت کې چې خدای موږ خو دې مدار نه یو. استبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب ووين عذاب وتقطعت بهم الاسباب. او پرې بکړې شي د دې په میاس کې پړي د دې په میاس کې چې د مینې کم پړیو خپل بدن توشلی یعنی د مینې
اگر روابط بدان ته کوم نو ختم شي الته به پیری مریدی بیا ختمي پیری مریدی با بیا الته ختمي وتقت يوم يفر المرء من اخيه رور به ضرور نه تختی پلار به د زوی نه تختی زوی به د پلار نه تختی خاون به د خدای نه تختی ابد نفسي نفسي عالمي وتقطعت بهم الاسباب او پری بکړې شه د دې په مابین کې پړي کنایه دا چې اگر رحمونو خپل ولی او اگر مودت اب ټول ختم. وقال الذين اتبعوا ابوي تابعين لو ان لنا كرة هاي کومه دنیا ته بیا واپس لاړ لو ان لنا كرة لو ان لنا رجعة کومه دنیا ته دل بیا لاړ شو کرة معنا رجعة کومه دنیا ته بیا لاړو فنتبرأ منهم موږ به د مطبوعینو نه براءت کو بیا کما تبرؤوا منا لك چې په دې میدان کې دای د موږ براءت اختیار كذلك يريهم الله دغرنګ الله تعالی خیرایت اعمال خپل حسرات ندامات اندستړه خدای ناراضه دای په دنیا کې چې کوم ناجائز روابط ساتلیو او هغه دای کې هغه روابط ټول منقطع شي دی ویرا چې خدای دنیا ته دی بدل بیا ولېګله او دې مطبوعینو موږ بدل واغشته وګوره دې مطبوعینو موږ میدان محشر کې پډاغو ورغولو او وای موږ بالکل یاره چې بدل بیا لاړ دغرنګ الله تعالی خی کما اراهم شدت عذابه وتبرؤ بعضهم بعضا كذلك يريهم الله اعمال كما اراهم شدت عذابه وشدة قوته وتبرؤ بعضه بعضا كذلك يريهم الله اعمالا حسرات ندامات دا عملنا مباغيبان حسرت نبي وما هم بخارجين من النار نبي ديوتن کی دورنا شیودل اورتا ور داخل شل بس اللهم لا تجعلنا منهم اللهم لا تجعلنا منهم يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا خلقو خری مما بعد داغنا چې پزمکه کې دي حلالا طيبا دا کلو امر دی اباحت ته پاره دی او دلوګي په حالت کې بیا دا امر د فردیت ته پاره دی طالب موړي اوس تفریر وټي واخه دې د چخره لیکن چې کلمري بیا بلادمان خوري دک ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه نو کله چې طالب موړي نو د کلو امر ورته دی اباحت ته پاره دی موړ بیا خوراک نه کوي خو خیره لیکن چې سړی مري نو بیا بلادمان خوراک کوي دک ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه خوري بعد داغنه چې پزمکه کې دي حلالا چې هغه حلالي حرام ني طيبا چې پاکي ځوي بدبودار پخړه مخره پخړه چې څنګه شي معده بیا خراب وي نو تازه به تازه خرسخان شي مخره طيبا معنا پاکي ده چې هغه بدبو یې نیوي ولا تتبعوا تابعداري مکوئ د قدمونو د شیطان خلق ته په غلطه لار باندې لګیا دي رفتار کوي الخطوه الفاصله بين القدمين خطا يخطو معنا قدم اغشتل انا کسي واوی ده خطا يخطو سره او خطا يخطئ محمود الله ومنا ده خطا کېدو سره ومنا ده تابعداري مکوئ د قدمونو د شیطان انه لكم عدو مبين انما يأمركم شیطان تاسو وسوسه غردي بالسوء د ناجایز خبرو والفحشاء د بے حیايي وان تقولوا او شیطان تاسو توای چې وایي الله تعالی باندې خبره چې نه پیژنې شیطان خلق توي هذا حلال وهذا حرام مشرکان ډېر خبرې په ځان باندې حرام کړې وي او ډېر حرام ځان تروا کړیو دا شیطان به ورته وي او په مسلمانانو باندې قسم په هندستان کې یو قوم دی غي مرداري خوري او مسلمانانو ته ګونډه یو قوم دی چې ظالمانو مسلمانانو ته وایي ظالمانو چرګراونی سي روغ مو چرګیو چړه په کې دیو خوري او د کم چرګ نه چې الله تعالی په خپل باندې سایس کوي نو پړې رانه ګرځوي هغه د پړو شه دی الله هغه نه سایس دی دا
ظالمه چړه والی او روغ موټ تر خوري دا اعتراض کوي چې کوم الله تعالی ته سایسته هغه نه خوري. مولانا لال حسین اختر رحمت الله علیه الله دې وبخي ډیر قابلو غلام محمد قادیانی په بلا پیسې لګولې وي غټ قادیانیت جو کړو او ډیر لوی مناظرو د قادیانانو طرف ته مناظرې کولی قدرتی خوبونه به قتل قادیانه غلام محمد ورته کله الله تعالی په خوب کې د سپي په شکل کو کله د خندیر په شکل. مولانا لال حسین اختر ویرا دا څه کیسه ده نو کتابونه د مخالفینو قتل پته ورته لګیدا چې غلام محمد قادیانی خو کذاب دی د رسول الله مبارک نه پس خو بل پیغمبر راتون کې نشته او خاتم النبیین دی. نبی د مولانا احمد علی لاهوری رحمت الله علیه په لاس توبه وستا الله تعالی په اسلام کې داخل کو. هغه چې مسلمانانو ظالمان یې پچړې او شیخ په لال کې یو خړی او د کوم حیوان نه چې الله تعالی په خپل باندې سایستګه په ډیران غردوي او دې ګوره د قران او د حدیث خبره نه منم ما ته عقلی دلایل بیان کړي یزه وړکو ما قدرتی دا ما ذهن کې الله تعالی او خبره راوسته مسلمانان ټول چپ زمخ کې شم مورته مہاراجا ته جواب درکم خلک حیران شو وړکو ما شوم ترخ کې بستله راکا ته جواب راکا نو الته نلکرا غلی و دوبو ما په دین الکبانه څومره خرج شوه ده دا کم نه دا نلکرا غلی دا څومره زر روپۍ په لګیدلې څومره ظلم چې ته دا دومره پیسې خرج کړې دا به پچا غریبانو لګولې قدرت چې تاسو سره خپل نلکا لګولې غو بولې نس کی ظالما اسراف کې فبهت الذی کفر فبهت الذی کفر لکه دې څه کې نقصان ده دارنګه کوم حیوان چې په خپل مرچه کې دمه مسعود ده او دمه مسعود په انسان کې د سپی او د زمری هغه خوې پیدا کوي هغه ویني چې څوک استعمالوي بیا خپل باندې ادم لګیا دی خوري ځکه الله تعالی چې کوم دغه منع کړی دا ټول مسلمانانو چې کوم دغه خوشاله شو او مہاراجا یې چپ على كل حال دا خدای الله تعالی حکمت ده نو شیطان د خلکو په زړونو کې دا وساوس کوردی چې دا اعتراض وکړه دا اعتراض وکړه دا غي بارک الله تعالی فرمایي چې دا تاسو په غلطه باندې چې کوم نه اړای انما یامرکم انما یوسوسکم دلته امر په معنا د وسوسې ده دغه قران کې راځي ان عبادی لیس لک علیهم سلطان تما په بندګانو اے ابلیس استا غلبا او تسلط نشته او امر هو قول القائل لغیر يفعل على سبيل الاستعلاء نو لا یامرکم منا یوسوسکم عربی امرنی نفسی بکذا اے وسوسنی تاسو امر کوي بالسوء سوء غیتوی ما لا حد فيه او فحشاء غیتوی ما فيه حد اکما گناہ چه حد مقرری وان تقولوا او شیطان تاسو توای چوای په الله تعالی هغه خبره چې نه پیژنه ځان نه حلال او حرام جوړوي. واذا قيل لهم قال تو شدویتا اتبعوا التفات من الخطاب الى الغیبت سنت التفات مویل سنت التفات کله کله مخاطب را غائب جوړ کی کله غائب نه مخاطب جوړ کی وکنتم فی الفلک حتى اذا کنتم فی الفلک وجرین بهم الله اگر مخاطب کنتم بیا جرینا لگیا دے غائب کو الحمدللہ رب العالمین غائب دے اسم ظاہر پر درجہ دا غائب کی بھی الرحمن الرحیم مال ایاک مخاطب یہ تو سنت التفات ہوئی کله د غیبت نه خطاب تا کله د خطاب نه غیبت تا کم شعر دې په دې کې مختصر معنی چراړلې ها نه باقاعده هغه کې بلا التفات دي مختصر او مطول ذکر کړی دی کلما قراتم نسیتم طالب و یادول بل چا پلارو کی هیروي وعلى كل حال التفات دا حسن پیدا کوي په کلام کې دلکم چکم نو التفات ته ویدا قیل لهم التفات من الخطاب الى الغیبت کله چویل شدویت انما یامرکم ویدا قیل لهم اتبعوا ما انزل الله تابعداریو کوي دا کتاب چې الله تعالی نازل کړی دی قالو وای دی بل نتبعو موږ تابعداری کوو ما دا کتاب الفینا وجدنا چې موږ مندلې دی پاګې باندې مشرانو زموږ مشرانو د بوتانو عبادت کړی دی زمګه مشرانو صاحبہ او بحیرہ
دا پدان باندې او حام دا حرام کړی دي نو موږ ځکه دا نخرو اولو کان آباؤهم اگر کوي د دای مشران لا یعقلون شیئا نه پیجنی یو ذره شی د امور د دیننا ولا یهتدون او نه پرنه غلار د جهلاو د تقلید نه ممانعت د جاهل تقلید بنکه د جاهل ګورې دیندا چو تیر باش د جاهل نه داسې تخت لکه چې غشه د لیندین او تختی بعض یاران په دې باندې استدلال کوي چې تقلید نه لري وی تقلید نه لري ولو کان آباؤهم وام دې کم ځو ډب دې کم ځای خيږي دې کې سم معنات ته د جهلاو تقلید بنکه او د علماء خو بکه فاسالو اهل الذکر ان کنتم لا تعلمون فبهداه مقتدی دغه کسانو پسې اقتدا او پیروي کوه نو دینه مراد د جاهل تقلید دې نه پوهه سړی تقلید بنکه اولو کان آباؤهم لا يعقلون شيئا من امر الدين ولا يهتدون الى الحق ومثل الذين كفروا مثال د کافرانو کمثل بهائم الذي دیکھے با تقدیر کے احد الجانبین کے ومثل الذين كفروا او مثال د کافرانو کمثل بهائم الذي پشان د زناور دا سړی دې چپی یو سړی سنداتا میختا او اوخت چې आवाज کوي هغه صرف فراتلو او په معنا پویږي په نور څه نه پویږي سنداتا چربا په څه پویږي صرف چې आवाज ورته کوي په دې پویږي چې ما ته आवाज کوي چراش پیش تو آراش کور پش نور پښود بد نه ده دا رنګي کافرانو ته چې سړی تقریر کوي د دې مثالم په شان د حیواناتو د دې په شود بوت باندې نه دي نو دلته کې بلازمن په احد الجانبین کې تقدیر کې مثال د کافرانو کمثل بهائم الذی په شان د مثال د زناورو دا غسړي چې هغه په आवाज کوي نو تشبیه د کافرانو د چا سره رااله د حیواناتو سره ان شر الدواب بدترین د زناورو نه سوق دي سوق د الله تعالی په ذات باندې ایمان نراړي او شرک کوي اولئک کالانعام بل هم اضل نو تشبیه الکفار بالبهائم او یادا دی بل جانب کې تقدیرو کا ومثل داعی الذین کفروا کم کسان چې کافرانو ته دعوت ورکوي یو مولا کافر ته لګیا د تقریر کوي ومثل داعی الذین کفروا مثال دا هغه سړی چې دعوت ورکوي کافرانو ته کمثل الذی پشان دا هغه سړی دی چې هغه आवाज کوي په حیوانات باندې چې هغه ناوري مگر بلنو आवाज نو تشبیه الداعی بالداعی دا تشبیه الداعی بالداعی یا تشبیه الکفار بالبهائم دا کافران پشان دا بهائم دي نو احد الجانبین کې به تقدیر لیادا شوایا ومثل الداعی الذین کفروا کمثل الذی ينعق مثال دا هغه سړی چې کافرانو ته تقریر کوي پشان دا هغه سړی دی چې هغه حیواناتو ته لګیا دی تقریر کوي کمثل الذی ينعق يصوت ناقه ينعق معنا आवाज کول نعق الغراب ببين ليلى غدوة كم وكم بفراق ليلى ينعق بما لا يسمع الا دعاء مگر بلنا ونداء आवाज حیوان صرف आवाज باندې پیو مدا ګډ زمیدار کولبه په دې درو څلورو ټکی ایوی مو چرته کړی نه مدا ایو ګډ باقاعده پاګی پویږي دعاء بلنا ونداء ثم بكم هم ثم ای کانه دی بکمن ګوګیان دی ومن لاندې فهم لا یعقلون دین پویږي په وادو نصیحت لا یعقلون الموعظه یا ایها الذین آمنوا اے مومنانو کلوا خری من طیبات ما رزقناکم دوم چې ما درکړی دي دوم د سيزونه خری ښا او خراب پخکړه مخری دا به معده خراب کی واشکروا لله شکریہ دا اللہ ادا کوئی جس کا کھائیے اس کا گیت گائیے
شکریہ دا اللہ تعالی ادا کوئی الذی رزقکم ان کنتم ایاہ تعبدون کتا سدا اللہ تعالی عبادت کا ان کی انما حرم علیکم المیتتا اللہ تعالی حرام کړی د پتا سبانه مردارا د کم سیز نه چې په خپل باندې ساوزی اغه ته میتتوي او حدیث ته میتتین دو خبري مستثنا کړی دي الا السمك والجراد الا السمك احلت لنا المیتتان منتدو مردار روا دي السمك والجراد مې سو کله لای ملک چالال کړه ملک مخوړل عربو کې چملا خان راشد ماشومان دمره خوشاله مسجد نبوي کې کله کله بالا راشد ماشومان منډه او لوخي قرون نراړي او ډکې او بیا پسیخ کیری تی اعلی وخدا انما حرم عليكم الميتة والدم او وینم حرام ده مگر دو ویني الكبد والطحال ولحم الخنزير او وخد خنزير شحم تابع ده او اډو کې سوخ نو خنزيرم نجس لین دا بنخره وما اوهل به او اغا مذبوح چپا غیبا ننوم واغشتے شید اللہ تعالی نما سوا یو سڑے گڑلالی او پا غیبا نوی بی اسم اللہ تی یا یو گڑلالی او پا غیبا بی اسم العزا دا بوتانو پیری دام حرام دی وما اوهل به اغا حیوان چکم دبشی لغیر اللہ دا اللہ تعالی نما سوا پا بلنم یو کافر یو شیع علی او دے پہ وی بی اسم اللہ بی اسم العزا زحاق او مجاہد او قتادہ وی چی دا ما اوہل بہین مراد اغا حیوان دے چی پا ذبح کی دا اللہ نما سوا دا بل سنم والے لیکن ربی وی چی دین مراد مطلق دا چی دا قبیلی دا مذبوحات نوی او کدا غیر مذبوحات نوی اگوی دینا مراد نظر و نیاد لغیر اللہ دے نظر و نیاد یو سڑی بابا دا پارا غنم منلی دی یو سڑی دا بابا دا پارا جامع منلی دا یو سڑی دا بابا دا پارا گٹ منلی دا طول حرام دی اگر کدا ذبح کو وقت تب بسم اللہ اللہ اکبر ہوئے نظر لغیر اللہ حرام دے نظر او دا خبر شاہ عبدالعزیز فقبل تفسیر عزیزی کے غورا کردی دا چه در ربی دا خبر خدا ہر شے چه نظر لغیر اللہ شی نظر عبادت تے عبادت تا اللہ نما سوا بل چاہ دا پارا نشی کولے اسم دیر پختانا ادے عبارت کے مبتلا دی دلتا کی دارالعلوم کی منگے اوزل ناستو ناظم سلطان محمود دے اللہ بخی یو سڑے را گئے او طالبانو تا چاخالا غٹ چیلے را وستے و سرب اگر سڑے را گئے ناظم سے دا چیلے پا ما خاص کدا ما خواہ ما تے تپوسو کو ولی یار ما کاکا صاحب تا نظر منلی میں توبہ باسا نظر دا اللہ تا پارے توبہ باسا خیرات دکا یار جی ادا دا خدینا دا ولی دی علکہ دا یار جی پریدے چنے خرسوئی دا کاکا صاحب تلا دے من نظر اڑو کفر دے کم یو سڑے چھ نظر لغیر اللہ کئی او توبہ نو باسی کفر درجی تو رسی پدی باید بیدابی شرحو گو رئی چھ پتہ در تو لگی او دیر خلق پا دا جہالت کے پراتی دا میں باباتا منل دے باباتا دا منل نظر دے او نظر عبادت تے دا اللہ تعالیٰ نما سوا حرام دے نو در ربی خبرہ عبدالعزیز چلوی مفسر دے و تفسیر عزیزی کیا غدا لکی چھ دل کے مراد عام دے چھ دا ذبح پا حالت کی بھی یا مذبوحات نوی دیر خلق بابا دانو تا غنم و ریجی و داموڑی چاہ میں بابا تند دا طول حرام دی فمن استر کم یو سڑے مسترکڑے شو او مجبور شو دغی محرماتو تا یو سڑے پا زنگل کی دا دلوگی نمری او دا خنزیر وخشتا بقدر ضرورت تی اخری الضروریات تبیح المحظورات الضروریات تبیح المحظورات پا ذی طرح دا ضرورت تا وجنم ممنوع شیم بیا رواشی ضرورت باشد روا باشد لیکن سمر بخوری دا اندازے مطابق چی دا مرگ نہ بچ الضروری یتقدر بقدر الضرورت الضروری یتقدر بقدر الضرورت فمن استر غیر باغ کم یو سڑے چی محتاج شو محرمات تا فمن استر الى هذه المحرمات غیر باغ ادی حال کے چی دا حد نہ تجاوز کون کے نوی
ولا عاد دوباره خورن کې نیوي اسنه ځنګل کې د خندیر وغه کړی دا وی خورو سبا بیا روان دی بیا به ناراضي اخو د رت وجنه تا ترواوا او باندې وای د غیر باغ اندامه چې باغی نیوي یو سړی د امیر المؤمنین نه بغاوت کی هغه د پر بیا دا سہولتونه نشته ځکه دا هغه بغاوت حرام دی نو دا رخصت شریعت ورکای مسترده دا باغی ته نه حاصل ولا عاد ظالم دی نیوي دا دویمه معنا فلا اسم علیه بس نشته د ګناه پاغه باندې ضرورت وجنا کوي سړی د خندیر وخه بقدر ضرورت خورینو دا جائز ده ان الله غفور رحیم ان الذين يكتمون ما انزل الله کم کسان چې پټي هغه حکمونه چې الله تعالی نازل کړی دي من الكتاب په تورات کې چې د رسول الله کوم نه خېدي او کم حلال او حرام ذکر دي ويشترون به او علی پدی سرا سمنن قلیلا لگی پیسې لک عبد الله ابن سوریہ درجه آیت پورا پټ کړو اولئک ما یاکلون د نخری فی بطونهم پخیټو کې الا النار مگر اور خوراک سړی کم نه کې کوي ها خو کې چا وړای دن نه کړی چې طالب وي وګوالو خوراک خو وی پخیټه کې نو د فی بطونهم د ټکی ذکر کول ضرورت سره دا محاوره اولئک ما یاکلون فی بطونهم دای نخری په مړه خېټه مگر اور اکلا فی بطنه معنا دا پډک خېټه خوراکو کو او اکلا فی بعض بطنه پنی مخېټه خوراکو نو دا فی بطونهم ته کې دې لپاره ده چې خپ مړه خېټه د دوزخ اور لګیا ده خوري ولا یکلمهم الله الله تعالی به خبر نه کوي سره کلام رحمت و شفقت غضبا علیهم او اخسئو خبر توای الله تعالی به کافرانو ته اخسئو فیها ولا تکلمون رکشی ورشی خبره مکوي نو الله تعالی به دای سره د رحمت او د شفقت خبره نه کوي نو تعرض را نه اخسئو فیها ولا تکلمون هغه غضب خبرې دي ولا یزکیهم الله تعالی بنا پاکای دوی من دنس الذنوب د ګناهونو د خیرونه ولهم عذاب علیم اولئک الذین ذا کسان دی اشتروا الضلاله ای واغشت گمراهی بالهدى په مقابله د هدایت کی هدایت ته قریبو مکه مم دا اعتراض کړو چې به په سمند داخلي کو سمند مشتری په ملک کی وینو هدایت ته په ملک کیو قریب د شیلره دغه رسول الله زمانہ د خیر او برکت او معجزات لیدل نو هدایت ته قریبو هغه قریب لا سو تراغله هدایت چې نزدو هغه امتلاړو والعذاب بالمغفره دی واغشتو عذاب په مقابله د مغفرت کې کدی کتمان د حق نه وکړي الله به بخلیو فما اصبرهم على النار پس دای څومره صبر کوونکي دی پور خبر ته پته ده چې د دې انجام دوزخ ته بیا هم لګي دغه طرف روان دي ذالک دا اور دای ذکر خو خی بان الله نزل الكتاب بالحق الله نازل کړی دا کتاب په حق او ان الذين اختلفوا کم کسان چې په دې کتاب کې اختلاف کوي لکه مشرکان وبوي چې دا کتاب سحر دی دا اساطیر الاولین دی دا کلام د کاهن دی فی الكتاب لفی شقاق بعید دی په خلاف کې دي چې غلره د حق نه دی حق ترانه دون دي او کافرانو بوي چې لو نشاء لقلنا مثل هذا دا کسان اختلاف کی دی بس الحمدللہ رب العالمین سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ليس البر ان قبل المشرق والمغرب یهود و نصاراو او مشرکین مکه و منافقینو یو لوی طوفان برپا کړو چې قبله بدلکه دا لا څنګه پیغمبر د قبلم څوک بدلای يهوديانو موږ سره دومره دښمنی ده چې قبله زمونږ پرې خو د مکه مشرکانو زمونږ بغیر شل نکل بیا زمونږ قبله ته مخ وګرځولو معلومیږي موږ په حق یو
منافقانو وی دالا څنګه پیغمبر دې کله یو طرف تمخ کله بل طرف تمخ نو تحویل قبلینا غیو لویا مسله جوړه کړی و الله تعالی پاغي رد کوي چې لیس البر ندنی کی ان تولوا چوګردوي تاسو وجوهکم مخنخپل قبل المشرق مشرق طرف ته یا مغرب ته د نصاراو پنځ د صخري مشرقي جانب قبله دا او د يهودو پنځ د صخري جانب مغرب ولكن البر نیکی خدا دا چې سره په الله تعالی پرځ د آخرت او په ملائکو او په آسماني کتابونو او په پیغمبرانو باندې ایمان راړي مقصد د خدای حکم منلی الله وای دی خو موږ کوي ډیر خدای الګا دا قبله داسې شوا ډیر خدا سره تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے اللہ چ سوئی تب آمنا وسلمنا دا مسلمان او دا مومن کار آمنا وسلمنا استاز رڑا خبر منی او کنا منی تسو کی تحبد اللہ تعالی اغا حکم منی لیس البر کدا البر کدا اسم دا لیسا کنو بیا مرفوع دے لیس البر ان تولوا غید پارا اسم دے یا دا البر خبر دا لیسا دا بیا مرفوع دے دیکھ دوارا قرآت دی لیس البر یو قرآت تے لیس البر بل قرآت تے نکا البر دا اسم دا لیسا کی نبی دا مرفوع دے لیسا زیدن قائمن اسم دا لیسا مرفوعی نبی ابا لیس البر او ان تولو بے خبری یا البر دا خبر دا لیسا کا وان تولو دا اسم دا لیسا دے ندی کی دو قرآت دی البر او البر بر اسم لکل خیر ہر نیکی تا اغا بر لکی دیشی کل عمل مرضی ہر عمل چی اغا مرضی عند اللہ ہوئی دا خدای پسندیدہ وی اغیتا بر و نیکی ہوئی ندا نیکی دا خبرہ چتا سو اگردوئی مخون اخپل پا مزکی قبل المشرقی پا طرف دا مشرق والمغربی یا پا طرف دا مغرب ولیکن البر لیکن نیکی چی دا بر من آمنا بر دلتا مقدر دے لیکن البر بر من آمنا خبر دا لیکن پا اسم دا لیکن بانے محمولی دا سمرہ اسم یا خبر دا حقیقت کی مبتدا خبر دے نو خبر دا لیکن پا اسم دا لیکن بانے محمولی ان بانک ان لیتا لیکن لعل ناسب اسمن در رافع در خبر زد ما ولا ندلت کی بر مقدر کا ولیکن البر بر من آمن حمل دا بر پا بر دے حمل دا بر پا بر دے ورنہ اقتراض دے چھ بر خو صرف وصف دے او دا من آمن دا ذات مال وصف دے نو حمل دا ذات مال وصف پا صرف وصف باندر آگئے و دا ناجائز دے منگا وایو سڑیا پا کلام کی تقدیر دے ولیکن البر بر من نیکی اگا نیکی دا چیو سڑے مومن نیکی کئی دا مومن نیکی دا دا بنیاد پا ایمان دے او چلا چا پرنکی ایمان نوی او دے نیکی کئی نو ہندوستڑے خدے نارازا اندولولی مندرون جوڑ کی بلا غٹ غٹ بوتان پا لکن رپو جوڑ کی لیکن اللہ تعالیٰ کے نارازا دے ندا غصے نیکی ندا بلکہ کفر و شرک تے ہندوستڑے خدے نارازا نو ولیکن البر بر من دلتا بر مقدر دے یا پا جانب دا اسم کی تقدیروں کا کنا طالبہ ولیکن ذا البر خاوننی کئی من آمن باللہ اغسڑے دے چاہ ایمان راڑی پا اللہ تعالیٰ دے خاوننی کئی دے یا پا جانب دا اسم کی تقدیروں کا نو تقدیر دا سرو باسا ولیکن ذا البر من آمن باللہ یا پا جانب دا خبر کی تقدیروں کا لیکن البر بر من نیکی دا آغا سڑی دا لیکن یو قرآت کی دا سمرا دی ولیکن البر یا خو تقدیر تا درستانا بر صیغہ صفت مشبہ دا پمانا دا بارن سرا نیک آغا سڑے دے یو قرآت کی دا ولیکن البر ای البار بار نیک تو وہی پاسل کے دے باریرن
ری پری کې مدغم شو نو کم قرات کې چې لکن البر ده نو بیا تقدیر ته درستنه ولکن البر نیک من اغد آمن بالله اصول د نجات دو خبرې دي اصول د نجات سو دي دو خبرې اصلاح د عقیده او اصلاح د عمل دا چا چې عقیده درست وي او عمل درستی دا سره کامیاب دی دا نه چې د مشرق ته مخ کو د مغرب ته مخ کو دا منم او دا نه منم مؤمن هغه ته وایي چې هغه د الله تعالی د حکم تابع وي خدای وایي قبله دا سره ډیره خلا دي الکه مخواړه وایي ډیره خلا مقصد د الله تعالی حکم منل دي ما درته وایي سره تسلیم خم ہے تسلیم سر میں قتل ہے جو مزاج یار میں آئے چې زما رب العالمین سخو خیر زما خوخر ولكن البر بر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة ایمان بالله دا مبدا دا او ایمان بالیوم الاخر دا معاد ده مبدا و معاد ذکر کل بیا دا مبدا و دا معاد پا منز کچھ کہ میں خبری دے غیر پر رستو ذکر کی ایمان بالملائکہ والکتاب او جنس آسمانی کتابنا والکتابنا مراد جنس آسمانی کتابنا والنبیین دا خشو عقیدہ او اصلاح دا عمل وآت المال على حبه او ورکی مال پمین دا اللہ تعالی پمین کی زکاة مواسی او صدقات و خیرات ورکی على حبه کی دا ضمیر اللہ تراجی دا چی دا خدای سر مین دا نو دا اللہ تعالی پا حکم مانی زکاة و باسی و صدقات یا على حبه کی دا ہی ضمیر مال تراجی دے پا مال مانی خمائن دے بیام دا اللہ تعالی پلا رکی ورکی سمانا زوان تا دا مال دیر ضرورتی بوڑا خواسن سباب الرزبری ناغا دورا دے پاس بیا وسیعتو کی چی دا ما دا پارے یو جماعت جوڑ کئی دا لیکن چی سڑے پسوانے کی چی اگا مال تا محتاج دے کور با جوڑای وعدہ با کئی بیا مگا لگیا دے دا اللہ تعالی پلا رکی اگا مال خرچ کئی یاد حبیہی ضمیر اللہ تراجی کا چی دا خدای سر مین دا نزک مال و دولت ور کئی یادا چی دا مال سر مین دا مال تا محتاج دے او بیام دا اللہ پلا رکی ور کئی ذوی القربا چاہتا مال ور کئی خپلوانو تا والیتاما یتیمانو تا والمساکین مسکینانو تا مسکین اغیتا وی چه ورسرس خوراک نوی وابن السبیل او مسافر تا مل مستیا ورکی والسائلین او کم کسان چه سوال کا ان کی نا مراد اگا سوال کا ان کے دے چه اگا دا جماعت تا پارا دا خلقو نا چندہ گواری یا دا مدرسی دا پارا چندہ گواری یا دا اصلاح خلق دا پارا الکا دی کلی کے اسپتال نشتوے چنداو کئی چی اسپتال جوڑ کو یرا لارا خرابا دا چنداو کئی سائلینو نا مراد کا سبگر سائل نرے کا سبگر سائل کا محتاجی نبیا ورطا ورکوا گڑ دے رن دے شل لے او چی غٹ دے بنگڑی پلا سچولی دی او اشالتی فی بری پیسا ورطا ورنکا دے پہ چرس خوری دے پہ پوڈر استعمالی دیر ملنگان شرابس کی نو دا تعاون علی الاسم والعدوان دے تعاون علی الاسم والعدوان منکے نو سائل مراد قومی مفاداتو دا پارا چه خلق کم سوال کئی او چندہ جمع کئی وفی الرقاب او دای مال خرچ کئی وفی فک الرقاب فک دلتا مقدر دے پخلاصولو دا سٹونو کی یو سڑے قیدی دے اغیر پارا چندوں کو اور اخلاص کا اسم پا مزار شبرغان کابل و جلال آباد کی بلا قیدیان لگیا دے پا